السلام علیکم ناظرین، زه ګل مرجان افریدي یو ځل بیا حاضر یم د نوې ویډیو سره. جی ناظرین، په نننۍ ویډیو کې موږ زده کوو چې موږ څنګه کولی شو چې هغه اسلامیه کالج دا موږ آنلاین اپلای وکړو. نو جی ټول نه پیله خو به اپلای دپاره خپل چې کوم ګوګل براوزر دی هغه کولو کې په هغه کې به ولیکئ اسلامیه کالج پېښور. کله چې اسلامیه کالج پېښور سرچ کړو دلته به تاسو اړومبي پیرس کې رکولو شي اسلامیه کالج پېښور. دا به تاسو رکولو کو کله چې دا افیشل ویب سایټ تاسو اسلامیه کالج رکولو کو دلته به لاندې لیکلي آنلاین اپلای آنلاین. دلته چې کله تاسو دا باندې کلیک وکړو دلته به تاسو لا یو انټرفیس رکولو شي چې په هغه کې به تاسو خپل اکاونټ جوړاو. اکاونټ جوړولو لپاره په رجسټر باندې کلیک وکړئ. رجسټر باندې چې کله کلیک وکړو دلته کې به هغه ټول معلومات درج کړو، خپل نوم، فرست نیم، لاست نیم او نشنیلیټي، CNIC نمبر، موبایل نمبر، پاسورډ، کنفرمیشن پاسورډ، هغه پاسورډ بیا کنفرم دپاره دوباره درج کو. دا به تاسو خپل اکاونټ کریټ کو. کله چې اکاونټ کریټ کړو دلته په ساین اپ باندې به کلیک وکړو. کله چې په ساین اپ کلیک وکړو تاسو هغه چې اکاونټ دی هغه جوړ شولو بقاعده. دلته کې به تاسو خپل اکاونټ لوګین کو. کله چې تاسو خپل اکاونټ لوګین کولو لپاره خپل CNIC نمبر او سره پاسورډ درج کو. تاسو پاسورډ درج کړلو دلته کې به تاسو له بل انټرفیس کولو شي. تاسو اکاونټ کولو نه بعد دلته کې به تاسو خپل اډمیشن اپلای فور چې ګرل کیمپس لا یا بوایز کیمپس لا تاسو اپلای کوئ. دې کې به بوای کیمپس سلیکټ کو. کله چې دا سلیکټ کو اوپن میرټ به سلیکټ کو. کله چې اوپن میرټ سلیکټ کړو دلته به سیلف فاینانس باندې کلیک وکړو. کله چې په سیلف فاینانس باندې کلیک وکړو که حفظ قرآن وي دلته به دا آپشن ورکولو کې، که حفظ قرآن نه وي هاسټل کې به کېږي، هاسټل باندې به کلیک وکړئ. دا به اپډیټ کې. کله چې دا تاسو اپډیټ کړو نو دلته پرسنل ډیټیل کې به خپل ټول چې کوم تاسو معلومات وي هغه به درج کې. خپل نومه، پلور نومه، ډیټ اف برث، ډسټریکټ، جنډر چې کوم دی، ریلیجن چې کوم دی او هغه کالج به درج کو چې کوم نه تاسو لاست میټرک یعنی SSC کمپلیټ کړي. دې نه بعد کې هغه معلومات به ورکو چې تاسو څنګه خبر شو چې اسلامیه کالج بورې کې نو سوشل میډیا یا بل داسې څه آپشن به ورکو. فیملی ډیټیل کې به والد صاحب ژوندی دی که وفات دی هغه ډیټیل به ورکو. کله چې دا ډیټیل ورکړو پلور موبایل نمبر به غواړي هغه به ورکو. د فلور ایجوکیشن چې کوم دی ایجوکیشن به ورکو. ټول داسې کم معلومات چې دي د والدینو پورې کې هغه ټول دلته به تاسو نه غواړي هغه آپشن به فیل کو. کم ټول آپشن چې تاسو لا درکړي دي. د والدین چې کوم تاسو والدین دي هغه ایجوکیشن غواړي چې تعلیمي وي تعلیم به ورکو. دلته کې تاسو خویندې ورونه یو دلته کې به تصویر اپلوډ پروفایل پکچر به سلیکټ. کله چې دا وکړو دا به اپډیټ کو. دا آپشن چې اپډیټ شي د نه بعد کې به تاسو راشلون دي کانټیکټ ډیټیل چې کوم تاسو د رابطې معلومات دي هغه به ټول تاسو درج کو. کله چې دا درج کړل لاندې پرماننټ اډرس ټول چې سیم باندې به کلیک وکړو. دا چې کله تاسو پیل کړو دلته به اپډیټ آپشن باندې کلیک وکړو. اپډیټ آپشن باندې چې کلیک وکړو دلته به ګاډیان ډیټیل یعنی د کوم چې تاسو سرپرست هغه ډیټیل هغه به پیل کړو. کله چې دا تاسو پیل کړو دلته به خپل تعلیم معلومات، خپل تعلیم چې کوم ډیټیل دی هغه به ټول درج کو. کله چې دا تاسو درج کړو په دې کې به تاسو خپل مارکس یا ټوټل مارکس او کوم بورډ نه کړی دا به ورکو. دا چې کله تاسو وکړل دې نه بعد کې به تاسو لارو شي
academic information program choice چې کوم پروګرام تاسو یعنی څه شي له تاسو اپلای کول غواړو هغه دلته کې سلیکټ کړو چې دې کې څو اپشن تاسو کول غواړو چې دا لازم مو eligibility criteria برابر وي تاسو سلیکشن هغه ټول خپل سلیکشن به وکړو کوم پروګرام چې دی هغه تاسو سلیکټ کړو کله چې دا سلیکټ کړو دلته به تاسو نیکسټ انټرفیس کولو شي دلته به تاسو نه خپل د سینایسي یا پام به فرنٹ سایډ وګورئ بیک سایډ به وګورئ خپل د ډومیسایل کله چې ډومیسایل تاسو ټول هغه معلومات درج کړل دلته کې به تاسو له اپډیټ باندې کلیک وکړئ کله چې اپډیټ کلیک وکړو دا یو انټرفیس کولو شي دا undertaking alone the agree team in term condition باندې چې کلیک کړو دلته submit application چې کله کو دلته application process fee voucher دلته کې به تاسو له هغه د فیس چې کم سلیپ ته هغه ډاونلوډ شي هغه چې کله تاسو ډاونلوډ کو بینک کې پیسې جمع کو واپسې حساب تاسو اپلوډ هغه کم بیگ